بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ امید دی چې هغه ملګري چې کومې مونږ سره په دغه کورس کې همسفر دي چې هغو ته به پته وي چې مونږ د ډپارټمنټ آف ساینس اینډ ټیکنالوژي اینډ انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا په تعاون سره په مرج ډسټرکټ کې د بزنس انټیلیجنس دا کورس سٹارټ کړی و. مونږ کنټینیویشن کو د خپل چې کوم کنټینټ سٹارټ کړی دی. په تیر که تاسو خیال وکړئ په تیر کې مونږ ډیټا لیکس او ډیټا ویرهاوس ایکسپلین کړي. اوس مخکې مونږ دا کورس کنټینیو کوو. مونږ سره ریلیشنل ډیټابیس که مونږ وکړو نو دا مونږ ډیفاین کولی شو چې کله یې مونږ سره ډیټا ارګنایز کیږي په ټیبل کې په یو فری ډیفاین ریلیشنشپ کې نو داسې قسمه ډیټابیس ته مونږ یو داسې قسمه ډیټابیس ته مونږ یو ریلیشنل ډیټابیس یا مونږ ویلی شو چې ا ډیټابیس ویچ سټور ډیټا ان ټیبلز په څه شي کې په رو په کالم کې یا مونږ ویلی شو چې ډیټابیس ویچ یوز افیکس سکیما یا مونږ ویلی شو چې کومې مونږ سره فالو کوي سکیما آن رایټ اپروچ نو داسې قسمه ډیټابیس ته مونږ یو ریلیشنل ډیټابیس یوي. نارملی ډیټا ریلیشنشپس آر ډیفاین یوزینګ پرایمری کیز اینڈ فورن کی. د ملټیپل ټیبل په ریلیشنل ډیټابیس کې یا مونږ ورته ریلیشن هم ویلی شو د ملټیپل ریلیشن په منځ کې ریلیشن دلته مونږ ټیبل ته یو په څه شي کې په ریلیشنل ډیټابیس کې کله هم چې مونږ سره ملټیپل ټیبلز وي د دغه ټیبل په منځ کې ریلیشنشپس دپاره مونږ پرایمري کی او فورن کی کنسپټ استعمالوو. یخ په ترو باندې مونږ سره دا ریلیشنشپ کریټ کیږي. نارملی مونږ سره مختلف قسم ډي بي ایم ایس دي. هغه ډي بي ایم ایس چې کومې مونږ سره ریلیشنل ډیټابیس د مینټیننس یا د کریټ کېدو کیپیبلیټي پکې مونږ ورته ریلیشنل ډیټابیس منیجمنټ سیسټم یو لکه مای ایس کیو ایل شولو یا ایس کیو ایل شولو یا پوسټ ګری ایس کیو ایل شولو یا مطلب اوریکل ډیټابیس شولو دا مونږ سره ریلیشنل ډي بي ایم ایس دي. مونږ سره په دغه کې سټرونګ ډیټا کنسسټنسي وي. مونږ سره چې کوم د ایسیډ پراپرټي دي ایسیډ مونږ سره د ډیټابیس د ریلیشنل ډیټابیس پراپرټي د ایسیډ مطلب د ایسیډ اټومیسټي کنسسټنسي آیسولیټډ اینډ ډیوریبل. مکلم چې مونږ سره ډیټا اټومیک وي کنسسټنټ وي آیسولیټډ وي او ډیوریبل وي نو داسې قسمه ډیټا ته مونږ یو چې دا مونږ سره د ریلیشنل ډیټابیس چې کوم د ټرانزیکشن پراپرټي ده د مونږ سره شی فالو کړی ده. مونږ سره د سټرکچر ډیټا ټولو نه بیسټ یا سوټیبل اگزامپل چې دی دا ریلیشنل ډیټابیس دی. مونږ سره ټرانزیکشن بیس سیستم چې کوم دی دا مونږ سره سوټیبل دی په څه شي کې په ریلیشنل ډیټابیس کې. نارملی ریلیشنل ډیټابیس مونږ سره څه شي کې دا مونږ سره انټیګریټي او نارملایزیشن دا پکې مست دا به انشور کې په ریلیشنل ډیټابیس کې. مونږ سره نارملی چې کله مونږ سکیلینګ کوو په دغه کې مونږ سره ورټیکل سکیلینګ کیږي. مونږ سره په ریلیشنل ډیټابیس کې دا ضروری کنسپټ دی دا تاسو یاد کړئ دا کې مونږ سره ورټیکل سکیلینګ کیږي. دغه نه علاوه مونږ سره یو پری ډیفاینډ ډیزاین ریکوایرډ وي د څه شي لپاره د ریلیشنل ډیټابیس لپاره. دغه نه علاوه مونږ سره چې کومه ریلیشنل ډیټابیس ته ریلیشنل ډیټابیس دا مونږ سره لیس فریکوینټ چې کوم سکیما چینج دی دغه لپاره لیس فلیکسیبل دی. ګوره کله هم چې ته فریکوینټلی چینجز کې په څه شي کې په سکیما ډیټابیس کې نو دغه لپاره دا فلیکسیبل نه دی. مونږ سره اگزامپل کې مای ایس کیو ایل اوریکل ایس کیو ایل سرور پوسټ ګری ایس کیو ایل او دا نارملی مونږ سره په بینکینګ کې استعمالیږي. دغه نه علاوه ای آر پی سیسټمز کې استعمالیږي اکیډمیک سیسټم کې استعمالیږي. دا مونږ سره چې مختلف هغه مطلب دغه ټایپس دي چې په دغه ځایونو کې استعمالیږي. ګوره دا مونږ سره یو ریلیشن یا یو ټیبل شولو دا بل ریلیشن یا ټیبل شولو دا بل ریلیشن یا ټیبل شولو. دغه په منځ کې د سټوډنټ ټیبل او د کورس ټیبل په منځ کې مونږ یو اسوسییټیو ټیبل اخستی دی چې د اسوسییټیو ټیبل شي کې د پرایمري ټیبل کنیکټیویټي کیږي په څه شي باندې د دغه ټیبل پرایمري کی دلته مو فورن کی اخستی د دغه ټیبل پرایمري کی دلته مو فورن کی اخستی او دواړو نه یو کمپوزیټ پرایمري کی جوړه کړي نو دغه په ترو باندې مونږ سره شي کیږي دا 1 to 1 1 to many many to many. دغه چې کوم دا مطلب مونږ سره کوارډینیټي او موډیلیټي دا مونږ انشور کړی دا په دغه ټیبل کې. نو هوپفولي چې دغه نه به تاسو ته د څه شي ولا د ریلیشنل ډیټابیس ریلیټډ چې دا کوم بیسیک انفارمیشن په دغه 2 سلایډو کې وو چې دا به تاسو ته کلیر شوي. اوس په مخ کې لاړ شم نو اس کیو ایل ډیټابیس. نو اول خدا چې هغه ډیټابیس چې کوم کې مونږ سره نارملی دا ډیټا ډیزاین کیږي د څه شي لپاره د یو وایډ ویرایټي اف ډیټا موډل لپاره چې په کوم کې مونږ سره انکلوډ وي کی ویلیو ډاکومنټ کالم فیملی یا مطلب ګراف فارمیټ دا مختلف قسم
DBMS دي یا databases دي د څه شي لپاره استعمالیږي د NoSQL database لپاره استعمالیږي مونږ ویلې شو چې کله مونږ سره ډیټا په نون ټیبولر فارمیټ کې سٹور کیږي نو دا به په څه شي کې وي دا په NoSQL database کې وي نورمالي د مونږ سره ډاینامیک یا فلیکسیبل سکیما فالو کوي د څه شي لپاره یا یوز کوي د څه شي لپاره د ډیټا مینټیننس لپاره مونږ سره سکیما اون ریډ اپروچ اپلای کیږي په څه شي کې په NoSQL database کې دا نه علاوه دا ډیټا چې کله سٹور کیږي نو دا ډیټا په ډاکومنٹ فارم کې هم سیو کېدای شي په کی ویلیو فارم کې چې کوم مونږ سره کی ویلیو پیئر دی باغ کې په کالمز کې په گرافز کې بیا مونږ سره چې کوم د ټریډیشنل SQL دی دا صرف په باندې ریلای نه کیږي بلکې دا لپاره مونږ سره خپل نور داسې کمانډز دي چې مونږ سره په دغه کې هیلپ ورکوي مونږ سره کله مونږ سره ریکوایرډ وي چې سکیلیبیلیټي مونږ هاي سکیلیبیلیټي ریکوایرډ شي نو لپاره مونږ ډیزاین کوو NoSQL بیس ډیټابیس په دغه کې مونږ سره هوریزونټل سکیلینګ دا پوسیبل دی دغه نه علاوه مونږ سره کلم چې مونږ غواړو چې مونږ بیگ ډیټا یا های والیوم ټریفیک ډیټا دا مونږ هینډل کوو نو لپاره مونږ NoSQL بیس ډیټابیس استعمالوو که مونږ وکړو نو نورمالي دا مونږ سره ایونچل کنسیسټنسي مونږ سره څه کوي دا مونږ سره افر کوي دا نه علاوه مونږ سره بیسټ مطلب چې کوم یوز دی د انسټرکچر یا د سیم سټرکچر لپاره د مونږ سره چې د NoSQL بیس ډیټابیس دی په دغه کې ډیر فاست ریډ رائټ اپریشن کیږي په های لیول باندې دا نه علاوه مونږ سره په ډیټا کې چې کوم موډیفیکیشن دی یا په ډیټا سټرکچر کې دا مونږ سره ډیر آسان دی ایز کمپیر ټو چې کوم مونږ سره ریلیشنل ډیټابیس دی په دغه کې مونږ سره ډیسټریبیوټډ سیستم کیپیبلیټی شته که مونږ کامن اگزامپل وکړو نو مونږ سره MongoDB یا کیسندرا یا ریډیس یا Neo4j دا مختلف قسمه DBMS دي چې په کوم کې مونږ سره د NoSQL بیس ډیټابیس کریټ کیږي کامنلی سوشل میډیا یا انټرنیټ اف تھنګ یا ریل ټایم چې کوم اپس دي دا مونږ سره چې استعمالوي دا NoSQL بیس ډیټابیس استعمالوي اوس که زه تاسو له یو کویک کمپیریزن ورکم د مختلف فیچرز د ریلیشنل ډیټابیس او د NoSQL بیس ډیټابیس والا نو ډیټا ماډل چې کوم دی په ریلیشنل کې مونږ سره ټیبلز دی او په NoSQL بیس ډیټابیس کې مونږ سره ډاکومنٹ دی که زه په سکیما باندې خبره وکم نو ریلیشنل ډیټابیس کې مونږ سره سکیما فکس تا او چې کوم مونږ سره NoSQL دی نو دا مونږ سره فلیکسیبل ده که زه لینګویج خبره وکم نو مونږ سره SQL استعمالیږي از ا لینګویج په ریلیشنل ډیټابیس کې او چې کوم NoSQL دی نو دغه کې مختلف لینګویج دا ویرای کیږي که زه کنسیسټنسي وکسم نو په ریلیشنل ډیټابیس کې مونږ سره سترونګ کنسیسټنسي ده او چې کوم مونږ سره NoSQL دی نو دا ایونچل دی دا نه علاوه که زه سکیلیبیلیټي وکسم نو په ریلیشنل ډیټابیس کې مونږ سره ورټیکل سکیلیبیلیټي پوسیبل ده او په چې کوم مونږ سره NoSQL دی نو په دغه کې هوریزونټل که زه وکسم چې دا څه شي لپاره بیسټ یوز دی د ریلیشنل ډیټابیس نو هغه سیستم چې کوم کې ټرانزیکشن کیږي یغه لپاره مونږ سره ریلیشنل ډیټابیس بیسټ آپشن دی که مونږ وګورو د بیگ ډیټا او ریل ټایم انالیټکس والا نو په ریل ټایم کې چې کوم مونږ سره انالیټکس کیږي یغه لپاره مونږ سره NoSQL دا یو بیسټ آپشن دی سټوډنټ ریکارډ چې کوم مونږ د سټریکټ رول سره مینټین کوو دا په ریلیشنل DBMS کې مونږ مینټین کوو او که مونږ وګورو د سوشل میډیا چې کوم پوسټ دي کمنټس دي دا مونږ سره په فلیکسیبل فارمیټ کې مونږ سٹور کوو نو دغه لپاره مونږ څه استعمالو دغه لپاره مونږ NoSQL استعمالو هاي سکیلیبیلیټي بیگ ډیټا کیپیبلیټي ایزی ریپلیکیشن فاست پرفارمنس هاي اویلیبیلیټي دغه لپاره مونږ څه استعمالو NoSQL بیس ډیټابیس استعمالو هوپفولي چې دا ریلیشنل ډیټابیس او د NoSQL بیس ډیټابیس په منځ کې چې دا کمپیریټیو انالیسس موږ وکړو مختلف پوینټ هم ایکسپلین کړل چې دا به تاسو ته اوس کلیر شوي کایندلی تاسو چې په هر پلیټ فارم باندې مونږ کسې مونږ ګورئ تاسو مونږ سره فیسیلیټیشن وکړئ تاسو دا باندې کمنټس وکړئ د تاسو د مونږ پوسټونه شیر کوئ کمنټ پکې چې دا مطلب مختلف خلکو ته ورسیږي که تاسو څه مختلف قسم کویریز وي دغه کنټینټ په باره کې نو بالکل تاسو دغه کویری په باره کې مطلب مونږ ته کوېسچن یا کمنټس په شکل کې مونږ نه پوښتنه کړای شي دغه باندې کمنټس کې دا مختلف پلیټ فارم باندې شیر کوئ چې دا ډیرو خلکو سره ورسیږي او فایده ورته وشي نو ان شاء الله چې موږ به دا کورس کنټینیو کوو په فل سپیرټ سره او تاسو هم زه ایکسپیکټ کوم چې په فل سپیرټ سره موږ فالو کوئ کثیر لیکچر چا تاسو نه کتلی د ډیټابیس د ډیټا ویر هاوس د ډیټا لیکس نو برابر په آی بټن تاسو ته ملاوي شي یا تاسو کتای شي جزاک الله خیر